بیا د هغې نه کله چې موږ دا ریسک کنډکټ کو او هغه موږ وکتو چې یاره زموږ سره څومره ریسک دی پوه شوې د هغې نه بعد زموږ سره څومره ریسک مطلب دا دی چې په کوم ارګنایزیشن کې دی یا سیسټم چې کومې زموږ سره دي چې یاره دا څومره سنسټیو دي په هغې کې څه نمونه سنسټیو انفارمیشنز دي نو د هغې نه بعد بیا زموږ سره راځي دلته دا خیر موستلی په اخره کې خو خیر زی ګډ وډ کوم نو ګټین تاسو پوهیدل دي چې پوه شئ سی اس اس پی او هر دا ټول سرټیفیکیشن چې دی هغه سیب تاسو ګوري چې یاره تاسو کانسپټس تاسو شته او کنيشتي و زموږ سره راځي ریسک مینجمنت اپشنز دا څه ته وایي د دې لپاره تاسو خیال وکړئ ما لیکلی دی ریسک ریجیکشن از نیور اکسپټیبل مطلب دا دی که نه چې ځینې ارګنایزیشن یې هغه وایي چې یاره دا کمپیوټر دی په دې کې وینډوز 10 ده او څه اګزامپل ورکړم یاره چې داسې کار وکړو چې موږ دا ریسک چې دی موږ اکسپټ کړو نو anyway راځه دې ته واپس راځم ها نو ریډکشن څه ته وایي ګوره یو ریسک چې دی هغه ریډیوس کی د هغې سیویریټي کم چې سیویریټي هغې لیول چې تاسو مو وایي د 1 نه ونه د 10 پورې لیولې دي نو هغې چې 1 یې نو لو وي او چې 10 یې جو های 5 یې جو میډیم وي که نه نو دا هغه ریډیوس کی د سیویریټي چې دا ریډیوس کی مطلب دا چې څومره لاس پکېږي نو هغه چې ریډیوس د هغې فریکوینسي چې کومه ده چې دا به څومره اپن کېږي څومره په مخه به دا راځي پوه شوې او څومره د چانسز دي هغه ټول چې دي هغه ریډیوس کېدی دی ویلی کېږي ریسک ریډکشن بیا زموږ سره راځي ریسک ریجیکشن نو له پاسه تاسو ته خیال دی نو ما لیکلي دي چې ریجیکشن از نیور اکسپټیبل که هر څه چلی که نه خو که تاسو ریسک چې دی هغه ریجیکټ یو کو اګنور یو کو نو بای لا چې کومې دي لاګانې هم داسې دي او ډېر فریم ورکس دي چې منیجران چې کم دي د کم ریسک منیجران چې کم دي د کمپنۍ منیجران چې کم دي دی به ښه باقاعده هول لایبل مطلب دا دی به ښه باقاعده ذمہوار به که سبا ورځ یوازې دی ووایي چې یاره دا یو کمپیوټر چې دی د دې له فایروال صحیح کار نه کوي او یا فایروال یې صحیح کار کوي خو دا پلانکې نمبر وایرس چې راوتی دی نو هغه نشي فلټر کولی یا د فایروال چې دی د انکریپټډ میسیجونه چې دي هغه نه ګوري که ته یې نشي سکین کولی نشي نو دا په ریسک کې راغی اوس د دې لپاره یې څه سلوشن راونه کړو چې یاره داسې اوس موږ هېڅ کار کوو چې دا فایروال موږ اپګریډ یې کړو او داسې کړو چې هر یو ټرافیک راځي هغه باقاعده ګوري ډیکرپټ کوي او بیا انکریپټ کوي او واپس پیکټ چې دی هغه لیږي نو د هغې لپاره دا یو قسم چې دی دا یو میټیګیشن شو نو هغه ریجیکشن یې نه کو اګنور یې نه کو خو که اګنور یې کو هغه وایي چې یاره بس دا فایل نه ځي راځي او د دې حساب نشته او بس ځان یې پې نانګاره کو نو دا اکسپټیبل نه دی ځکه چې دا ډېر زیات نقصان رسولی شي اوایډنس چې کوم دی یو کار کېږي او تاسې ډسکنټینیو اکټیویټي بیکاز یو لکه تاسې یو کار کوئ او پرېږدئ په منځ کې او وایي نه کوي ختم یې کوي نو دا چې دی دا ښه باقاعده داسې یو خراب ریسک دی ځکه چې اوایډ کول او ریجیکشن چې دی الموست زما په نظر کې چې دی الموست سیملر تھنګ پوه شوې ځکه چې یو شی ریجیکټ کوئ یا اوایډ کوئ دواړه یو شان دي کانسیکوینسز دي تاسو ته ښه پته ده چې ریسک څومره دی ارګنایزیشن ته څومره سایبر کرمینل چې دي هغه اویلیبل دي آوټ ساید هغه راتلی شي او دا کمپنۍ نه سامان پټولی شي او تاسو الټه مطلب د دې ارګنایزیشن د ارګنایزیشن د مین ډور چې کوم دی هغې پورې جندره ده که تاسو دا جندره بدله نه کړه نو هغه په هره چابۍ باندې کولاویږي نو د بهر نه هر یو کس را دننه کېدی شي د شپې څوک نه په ارګنایزیشن کې دا کس راتلی شي یا نقصان کولی شي یا کم ستاسو ایسټ چې کم دی هغه وړی شي یا ختمولی شي یا اور بلولی شي که نه یو نو مین د هغې نه بعد زموږ سره راځي ټرانسفر passing on the risk to another entity د دې مطلب دا دی چې اوس نن سبا انشورنس کمپنیانې دي ښه د حد نه سیوا نو هلته سایبر سیکیورټي انشورنس کمپنیانې دي نو هغه د هغو سره به تاسو ښه باقاعده انشورنس والی او هغو تاسو ته ووایي چې تاسو ډیټا بریچ وشو د هغې به موږ ذمهواري الو نو هغه انشورنس کمپنیانې هم ګوره ډېر د ټاپ کمپنیانې دي ګوره ښه سړی والی نو هغو ته به هم ښه باقاعده صحیح ګورئ چې د هغو هغه ټرمز کنډیشن چې دي هغه څه دي ځکه چې اکثر وایي د پلانکې نمبر ډیټا بریچ چې دی که ستاسو نه په غلطۍ وشو دا به پکې نه وي او که تاسو هر څه کړي وو او بیا مو شو نو بیا به دا کوري
اسی خپل دماغ خرابوي. یو ریسک چې دی هغه بل ته ټرانسفر کوي. نو هغه تاسو اوس ووایئ چې زمونږ د یوه لا ده، نو په دې لا کې وایي چې هیپه لا ده فار ایگزامپل، وایي چې ستاسو نه یو د دوه پیشنز انفارمیشن لیک شو، نو تاسو 50,000 روپۍ جرمانه ورکوئ. نو تاسو چې د دې د ذمہواري چې کومه ده دا تاسو ټرانسفر کوئ او هغه کمپیوټر چې دی سیکیور کېدو نو په هغې کې پی ایچ آی پراته وه، پروټیکټډ هیلث انفارمیشن وبکې، او هغه که تاسو ریسپانسبیلیټي انشورنس کمپنۍ له ورکړئ نو که سبا ورځې تاسو جرمانه شئ نو انشورنس پې ټیک کیر اپ کوي. دا بل چې دی دا ایکسپټنس دی. پوه شوې؟ دا هغه دی چې دې ته ښه پته وي چې دا ریسک دی، خو بس ایکسپټ یې کو او وایي چې یاره کار شي چل کېږي بس ګورو به ورسره. مطلب دا دی چې په دې کمپیوټر کې انټي وایرس نشتی، دا کمپیوټر چې دی په دې کې پاسورډ نشتی او دې کې ډېر سنسټیو انفارمیشن دی. ایون که دا ورک شو، که دا ستاسو ورک شو 50,000 روپۍ به د جرمانه ورکوئ، خو بس دا مینجمنټ وایي چې اټس اوکې کار شي چلی بس موږ ایکسپټ کوو. او د هغې مطلب دا دی چې کله که ریسک کې ایکسپټ کوو، که هر څه کېږي سبا ورځې د هغې ریسک چې دی هغه دی ایکسپټ کوم. اگزامپل ما تاسو لږ غټ درکړو. اوس فار ایگزامپل وایي اکثر ریسک دا وي چې اوس تاسو په دې کمپیوټر کې یو انفارمیشن دی، د هغې انفارمیشن که تاسو نه لیک شو نو حکومت په تاسو جرمانه کوي $10. خو که تاسو هغه کمپیوټر کې د انفارمیشن سیکیور کوئ او په هغې باندې ستاسو نه $100 لګي، نو هغه بیا لو ریسک هم راځي. او بل هغې کې دا راځي چې یو ستاسو پیسه د هغې پروټیکشن نه سیوا راځي، نو عمر له پیسه چې ده هغه به د پروټیکشن نه سیوا نه استعمالوئ. اوس زه دې نه لږ وځم واپس بیا دې ته راځم لږ ساعت کې. اوس دا زموږ سره ارګنایزیشن دی. پوه شوې؟ دا ارګنایزیشن چې دی دا ښه باقاعده ډیلینګ کوي او د دې ډېر شی انفارمیشنز دي، که په دې کې هاسپیټل وي، که هغه ته انرژي کمپني ده، مطلب دا دی چې ګیس ده، که د بجلۍ ده، که هغه د تیلو کمپني ده، که هغه داسې هر څه کمپني ده چې هغه سروسز پرووایډ کوي او هغو سره د سوسایټي ده، په دې سوسایټي کې کم خلک دی ریزیډنټ چې په دې کوم اوسېږي د هغو انفارمیشن چې دی هغه باقاعده سیف دي د دې په کمپیوټر کې، او د هغې کمپیوټر په ترو باندې دی له دا سروسز پرووایډ کوي. او هغې کمپیوټرو ته د دې خلکو دا کم امپلویز چې دي د دې اکسس دي. خو دا امپلویز یوازې په کمپنۍ کار نه کوي، خپل کور هم وي که نه، نو په کور کې دې سره خپل سیلفون وي او دې مطلب دا دی چې سوشل میډیا خپل فیسبوک اکاونټ یې هم وي، پروفیشنل چې دی نه هم خپل ځان مطلب ورک کې ساتي او په پرسنل کې هم فیسبوک اکاونټ وي. نو هم د هغې لپاره موږ ښه باقاعده دا ریسک چې دي دا کنډکټ کول پکار دي. موږ ګورو چې آیا دا انفارمیشن موږ څنګه سیکیور کړو او په کومه طریقه باندې سیکیور کړو. د هغې لپاره موږ کوم فریم ورکس استعمال کړو، کوم سایبر سیکیورټي فریم ورک استعمال کړو په ارګنایزیشن کې چې دا انفارمیشن چې دی دا سیکیور شي. د هغې لپاره موږ کوم داسې یو ارکیټیکچر میتھډ وکړو یا ارکیټیکچر سیکیورټي وکړو چې دا انفارمیشن چې دی ایون که بهر د شی هم شي خو چې څوک پې پوهېږي نو هغه انکرپټ دي. نو د هغې لپاره ښه باقاعده دا ریسک مینجمنټ چې دی دا یو کی پوینټ دی. پوه شوې؟ اوس به موږ دې نه بعد انشاءالله شروع کوو NIST 837 RMF.